زما د ژوند کیسا بلا د خون کیسا پمانه رہے کیوں سم دخ کل زے کیوں سم نام تسکین لرما پویش کیاکین لرما ویلی شی چې استاد روحانی پلار او شاعر د کام سترګی وی د کوم په برکت چې انسان کره کوټه پیژني ولې چې شاعر مونږ ته د ژوند خامې په ګوته کوي او استاد مونږ ته د هغه خامونه د بچ کېدو خودنه کوي خو کله کله دغه ناصح په خپله د خپل نصیحت ښکار شي او د ژوند په ککلیچونو کې ترې لارې ګډې وډې شي او په کږو لارو سر شي همدغه شان د سوابې سیمې کوز مانیرې سره تعلق لرونکي منل شوی شاعر تسکین مانیروال هم د حالاتو د سوخته خپل ژوند د ډبې په تیلي او د سیګرټ په کلی کې سیزي تسکین مانیروال د طالب علمینا شاعری شروع کړی دا او تر اوسه پورې لګیا دی د زړه وینس کی د شاعری یو کتاب چې څو خوشی سهراوی چاپ دی تسکین مانیروال په سرکاري سکول کې استاد او چې د حالاتو نا کردو لکبل د نوکری صادر لسن ورکو او ریټایرمنت یې واغستلو تسکین مانیروال کو په سپین سر دی غول زړې ځوان دی خپل شیرونه خپل اولاد ګڼي غول وس په یو داسې روکل روان دی چې د بیرته راتلو پستانه ډوپویږي نه د خپل جون سخت و نرم په حق لا تسکین مانیروال خیبر نیوز ته صدا رنګ وویل مانیرا مې کړی دی په دغه وجه سره مانیروال تخلص کوم تسکین مانیروال د کوزی مانیرا اوسیدونکی ما شرداد خیل خیل سره تعلق ساتم والد صاحب مې د های سکول یاد ماسر پاتې شوی دی الله دې وبخښي موږ دوه وروڼه چې کم دنو استادانو مشر یا موږ لس لس کرے نوکری پاتو جی منگ نو کرے پھر کشر ہو میں انجینئرنگ کے گولڈ میڈلسٹ ہے تو سنچیا سڑسٹھ اڑسٹھ کے ماں پھیکڑو ہر وقت کے بعد کالج نے اور سارا چاپ شو یو غزل چاپ شو نیلا ایک ماڑو بے غزل پلو جی کورونا سے داسی یاد ہے سوچ بجے ماں نوکری بیا نشو پھر خود آگے لاش کم دنوں فرار لار اختیار مال فرار لار اختیار کرا وہ چابی دی جی کو سام خود جوان لارے کگی دی منگ سب جوان لارے کا گے وے بس منگ بس رکھا گوشو کو تھا سوزان میں کہا وہی د تسکین مانیروال شاعری سادہ او جور ادا او هغه د پختنو لپاره لکه بل مشال دے داغ کلامونه ډیر خخ هنرمندانو ویلی دی زما د جوان کیسا بلا د خون کیسا په معنی رائے کې اوسم د خلو ځای کې اوسم نامه تسکین لرما په عشق یقین لرما سنو کا یوشوا سشر یوشوا خیت معاشی میں اکڑے ٹول نشی میں اکڑے فضان کانی میں اکڑے خیرانی میں اکڑے عمر میں شپک پنزوس امور لانیم تروس خیال میں سونور کالا بلکہ سلور کالا پیتو کے زور بشم سقدر مور بشم لاخو گرے زوانی ماں لاخو گرے زوانی ماں لاخو گرے زوانی ماں لاخو گرے زوانی ماں تسکین مانیروال هغه تندې چې ټول عمر یې بلتا خلار خودلې ده خولې د جون داسې چپو وهلو چې وس هغه په کګولارو سر دی د چندرو په کورکو کې ارګوډې دی کدی خپا په کرخراغ لاړې اوس وي هم دغه شان د ثوابې منیرې تسکین مانیروال یو داسې بې شاعر دی چې د خپل شاعرۍ په شهرت مور بیا هم د ګمنامې جون تروي د کیمرامین شاه حسین سره محمد عارف خیبر نیوز مانیرې ثوابې